کابل او ننګرهار یو شمیر مشرانو د لغمان ولی ته د نوې دندې مبارکي وویله. د ننګرهار ولایت ګڼ شمیر دیني علما کرامو، قومي مشرانو او مخورو د لغمان نوی والی محمد آصف ننګ سره په لیدنه کې نوموړي ته د نوې دندې مبارکي وویله. دوی په خپلو خبرو کې ښاغلی محمد آصف ننګ یو با تجربه او په کارپوه شخصیت یاد کړ. وویل چې په خپل ښه مدیریت به په دې وتوانېږي څو د دې ولایت اولسونو لپاره ډېرې اسانتیاوې برابرې کړي. دوی تر خبرو وروسته د لغمان والی محمد آصف ننګ د دوی له راتګ مننه وکړه. وویل چې موخه خدمت کول دي او په دې برخه کې ورسره د ټولو اولسونو ملاتړ شتون لري. پر وینا یې چې هڅه به کوي څو خپلو اولسونو ته هر ډول اسانتیاوې برابرې کړي. دغه راز د پخواني مشر سلاکار او د کرکټ بورډ پخوانی مشر شهزاده مسعود له څو تنو مشرانو او ځوانانو سره د لغمان نوي والي ته د نوې دندې مبارکي ورکړه او په چارو کې ورته بریالیتوب وغوښت. وویل چې ښاغلی ننګ په اسانۍ سره کولی شي څو د اولسونو ستونزې درک او ورته د حل لار پیدا کړي.